Bismillahirrahmanirrahim. My name is, for example, زما شیراز نوم دی نو زه به یم چې دا خو د یو MPhil د سټوډنټ پریزنټیشن دی. نو که فرض که زه MPhil سټوډنټ یم، زه یم چې my name is Shiraz, MPhil scholar, BUTMS University. My supervisor is، د سپروایزر نوم به والی پروفیسر ډاکټر حمدالله خان ترین. My research topic is، بیا به راشي خپل ټاپک به ایکسپلین کې. My research topic is first principal studies of electronic structural and thermoelectric properties of strain-tuned two-dimensional copper halides. زما په ټاپک کې لولنی ټرم راځي first principal studies. So first principal studies څه ته ویلی شي؟ When you are calculating something without laboratory, with the help of powerful computers, powerful equations، نو دې ته موږ فرست پرنسپل سټډیز وایو چې موږ ډیټا راواخلو، لیټس کانسټنټس راواخلو، د میټیریل سټرکچر راوالو او په هغې باندې موږ د پاورفل ټولز په مدد سره کالکولیشن شروع کړو، د هغه ریلیکس کو جیومټري وګورو چې سټیبل دی که انسټیبل دی، with the help of فونان سټډي. بیا د هغې نه بعد موږ د ده څه نور ویو فنکشنز جنریټ کړو، د هغې نه موږ ډیټا راوباسو. دې ټوټل ته موږ وایو چې دا فرست پرنسپل سټډي دی with the help of powerful codings. د هغې په بیک باندې ښه strong quantum mechanical equations وي. ښه، electronic structure and thermoelectric properties. electronics properties څه ته ویلی شي؟ چې کله موږ د یو material band gap calculate کوو. It includes the band gap sharing of electron، چې electron sharing څومره کوي په valence band په conduction band باندې. نو دې ته موږ وایو یا density of state، partial density of state موږ study کوو، نو دا electronic study ده. نیچر معلوم کو، میټالیک دی، انسولیټر دی، سیمی کنډکټر دی. structure properties څه ته ویلی شي؟ it includes geometry. په دې کې geometry راځي، د lattice constant دی، د position دی، د space group دی په کوم فیسبوک کې stable دی، په کوم کې نه دی stable. and thermoelectric property. thermoelectric property basically د یو میټیریل سیبیک کوفیشنټ د فیګر اف میرټ کالکولیټ کول چې د هیټ د وجې، فار ایگزامپل هیټ تو الکتریک کنورژن هم په دې کې راځي، د هیټ ته څنګه ریسپانس ورکوي. ترموالکتریک پراپرټیز ښه دي که ښه نه دي، هیټ سینسرز یوز کیدی شي که نشي یوز کیدی. ټیک شو. نو الکترونیک سټرکچرل اینډ ترموالکتریک پراپرټیز خو د سټرین ټیون مینس کله چې په یو جیومټري باندې موږ پریشر اپلای کوو، کمپریس یې کوو یا سټریچ یې کوو، دا موږ سټرین وایو، انډر پریشر سټډي ورته هم وایي. ټو ډایمنشنل کاپر هیلایډز. ټو ډایمنشن مینس یو خو زموږ سره دا دی که نه چې دا به 3 ډایمنشنز راشي. ټیک شو. دیس از 3 ډایمنشن. موږ فی الحال څه چل کوو چې دا موږ 2 ډایمنشن اغستی دی. ټیک شو. دا موږ 2 ډایمنشن اغستی دی. او CU کاپر از د میجر الیمنٹ اینڈ X هیلوجنز دی، فلورین هم کیدی شي، کلورین هم کیدی شي، بریمین هم کیدی شي، ایوډین هم کیدی شي. Outline of thesis: introduction, calculation methods، results and discussion او calculations. په introduction کې لاولنې دا ټرم بیسیکلی سیلور دی. ټیک شو. زه به دا ځای کې د یوز کوم چې this term is basically silver، sorry copper. زه به material راولم چې this is copper. ښه، د کاپر هیلاید سیمی کنډکټر فیملی. کاپر هیلاید چې کوم دی نو یو ټرم به کاپر وي. ټیک شو. او د هیلوجن نه به کې کلورین، برومین، فلورین، ایوډین هم څه ډېر ښه ریزلټس نمبر کوي، او اسټاټین خو په دې ګروپ کې له سره ریاکشن نه کوي. نو په دې وجه باندې د دې ریزلټس ښکلي دي، موږ دا انکلوډ کړي دي. contains a major element copper from a group IB. ټیک شو. ګروپ 1B نه به تاسو فرست بي نه به کاپر واخلئ، او د 7A نه به بیا دا هیلوجنز واخلئ. ما دا ځای منشن کړي دي پیریاډک ټیبل کې، دا زموږ سره کاپر دی او دا هیلوجنز دی. ټیک شو. structural properties کې څه راځي؟ structural properties includes molecular geometry. په دې کې د molecular geometry راځي، کم طریقه بانډز جوړوي، سپیس څومره دی، انټرلیئر سپیس څومره دی، لیټس کانسټنټ څومره دی. الکترونیک سټرکچر کې د دې راځي چې دا بینډ ګیپ څومره دی. ان کرسټل سټرکچر کې بیا دې راځي چې دی په کم سپیس ګروپ کې دی. ټیک شو. دی په هر سپیس ګروپ کې جوړ شي، خو دی سټیبل په کم یو کې دی. Molecular geometry refers to the spatial arrangement of atom and molecules in the chemical bonds. Arrangement of atom and molecules د معلومول
ټیک شو. اټمز د پاسه اټمز پلیس شوي دي، د دوو اټمونو په سپیس کې اټمز پروت دی، دا کالکولیټ کول دي. دې ته موږ وایو چې دا د هغه مالیکولر جیومټري ده، او کیمیکل بانډینګز یې کوم یو دي، کوم چې دا اټمز هولډ ټوګیدر. ټیک شو. سټرین بیا څه ته ویلی شي؟ د اپلیکیشن اف بای ایکزیل ټرین، چونکه 2 ډایمنشن سرفیس دی، په 2 ډایمنشن کې بای ایکزیل سټرین دی. Strain may be both compressed and tensile. مطلب we can compress the element, we can stretch the element. This is one of the techniques to tune the properties of 2D materials. زموږ سره یو امپارټنٹ ټیکنیک دی چې په هغې باندې موږ د میټیریل بینډ ګیپ ویری کولی شو، کمولی شو، سیوا کولی شو، ډیپینډز آن میټیریل. ټاپک زموږ په 2 ډایمنشن میټیریل دی. د 2 ډایمنشن میټیریل سټوري 2004 کې د ګریفین نه جوړ شوه. ټیک شو، ګریفین دی. بیا پسې زموږ سره نور چې کوم دی بلو فاسفورین رالل، هایدروجن بوران نایټرایډ دی، ترانزیشن میټل ډای چلکوجینایډز دی، ټي ام ډیز چې ورته ویلی شي، امیکسینز دی، میټلز دی، میټل اکساید فریم ورکس دی، اکسایډز دی، ال ډي ایچ اس دی. دا موږ سره ډېر ډیفرنٹ میټیریلز راځي، سی یو ایفس دی. ښه 2 ډایمنشن چونکې لیئرډ میټیریل دی، دا 1 or few اټم تھک وي. ټیک شو. د دې بیسک چې دی نو دا بیسیکلی 1 or 2 اټم تھک راځي. موږ لیکو چې فرض کړه که ګریفین دی نو دا خو 1 اټم تھک دی، او یا few اټم تھک موږ والو 1 or few اټم تھکنس دی د دې. ټیک شو. ښه میټل کوارډینیشن دی په 1T فیس کې هم جوړیږي. دا شیپ چې دی 2H فیس کې دی، کوم ته چې ټرایګونل پریزمیټک وایي، دا اکټاهیډرل دی، او 3R چې کوم دی نو ټرایګونل پریزمیټک دی. دا په دې درې شیپس کې که دا تاسو کمباین والی دا شیپ جوړی، که دا تاسو کمباین واخلی دا شیپ جوړی، که دا تاسو کمباین واخلی دا شیپ جوړی. سټیکینګ سیکوینس چې کوم دی، په سټیکینګ سیکوینس کې دا یو دی د پاسه موږ بل پلیس کړی، دا یو دی د پاسه موږ بل پلیس کړی، دا سټیکینګ دی. دا سنگل لیر دی، دا بای لیر دی، او دا ټرای لیر دی. ٹھیک شو. موږ چې کوم سلور هایلایټ جوړ کړي، this is the top view and this is the side view. ٹھیک شو. few atom thick دی، ټاپ نه چې ورته ګورئ جیومټري هیکزاګانل راځي. سی یو سی ایل ته وګورئ، دا بالکل سنگل لیر دی، څنګه د سیلیکان کاربایډ دی یا د نورو دی زموږ سره زیډ ان ایس دی. دا د هغه ټاپ ویو ده، دا هغه سایډ ویو دی، دا د ده ټاپ ویو دی، دا سایډ ویو دی. تقریبا د دې دواړو جیومټري سیم دی، دا لږ ډفرنٹ دی، دا موږ سره په هیکزاګانل کې نه راځي. ټیک شو. دا موږ سره لاړ تقریبا څه داسې ټیټراګانل او ارتورومبیک طرف ته دی لاړ شي. کلکولیشن میتھډ چې کوم دی، دا میټیریل موږ په دې طریقه باندې ډیزاین کړل. کلکولیشن میتھډ کې زموږ مین چې کوم ټیکنیک دی، دیٹ از ډي ایف ټي ډینسټي فنکشن تھیوري، a quantum mechanical approach to solve many body problem. ګوره ډینسټي فنکشنل تھیوري په ځای کې تاسو فرض کا شروډینجر ویو ایکویشن یوز کړئ، نو هغه سنگل الکترون چې کوم دی نو ډیر ایزیلی ډیل کولی شي هایدروجن اټم کې. منی الکترون سیستم کې به ډیر زیات ټایم اخلي. پاورفل کمپیوټرز باندې هم که تاسو رن کوئ منی ایئرز به اخلي. کوانټم میکانیکل پرابلم دی اپروچ دی منی باډي پرابلم سالو کوي. نومیریکلی از د شروډینجر ویو ایکویشن څنګه چې ما دا خبره وکړه. شروډینجر ویو ایکویشن په مالیکولز او په کلسټر باندې په کنډنس میټر ګډ ریزلټ نشي ورکولای، د پر به تاسو ډي اف ټي استعمالوي. د سټرانګ پریډکټیو پاور، د دې پریډکشن ډیر پاورفل دی and successful result with a wide application make DFT an unchallenging standard model in material science. ٹھیک شو. کمپلیکس اټمونه چې کوم دی هغه ډېر ایزیلی سالو کولی شي. ډي ایف ټي بیسیکلی یو کونشام ایکویشنز باندې بیس کوي، او د ده د رننګ دپاره مارکیټ کې ډېر زیات ټولز دي. واسپ زموږ سره ټولو پاورفل ټول دی، خو دیټ از پیډ، هغه پیډ دی، هغه اوپن سورس نه دی، په دې وجه موږ هغه نه دی یوز کړی. کوانټم اسپریسو از ان اوپن سورس، دا موږ یوز کړی دی. سیکنډ موسٹ پاورفل ټیکنیکس یا کوډینګز دي، پایتان کې ډیزاین شوی دی، ډېر پاورفل دی. میټیریل سټوډیو دا خو بیسیکلی د ډاس په شان بلیک سکرین دی، او دا ګرافیکل یوزر انټرفیس دی، دا سمپل دی. د ده پریډکشن پاور دا ډېر پاورفل دی، د ده لږ غونته کې ریزلټس کې کلیش راځي. کې سټیپ موسټلی موږ د فونانس دپاره سټډي کوو، د میټیریل سټیبلیټي، او ویسټا موږ د میټیریل ډیزاینینګ دپاره چې موږ به ویسټا باندې ډیزاینینګ څنګه کوو.
د ډي اف ټي په بیک باندې چې زموږ سره کوم مین ایکویشن دی دټس کوهن شام ایکویشن مخکې ما دا ذکر د دې لږ ډسکشن کړی دی چې والتر کوهن هغه په 1998 کې 1970 کې ماډل پروپوز کړی او 1998 کې په نوبل پرایز اخیستی دی. د کوهن-شام ایکویشن this is basically total energy څنګه د هیملټونین ایکویشن دی. ټیک شو زموږ سره دا ایکویشن دی مانه سچ کټ سکوير بای 2m دا زموږ سره potentials دی. Basically this is kinetic energy, all of these are potential energy and this is total energy. The first term چې کوم دی کنه on the left side represent the kinetic energy operator دا kinetic energy operator دی. The second term is the external potential دا external potential دی کوم چې په نیوکلیس باندې د بهر نه عمل کوي. The third term is the Coulomb potential دا Coulombic force دی کوم چې د نیوکلیس او الکترون په منځ کې دی. In terms of density خدا موږ د الکترون density ځخلو ځکه د density functional theory وي. The fourth one is the exchange correlation potential اوس دا نه دی دا یو ډېر important شیز دی. دا known دی this is known but this is unknown term. په ډي اف ټي کې مطلب د خبرې دا دی چې دا نیوکلیس دی دا پازیټیو دی د ده نه چپ چاپېره الکترون دي چې هغه نیګیټیو دي په دې دواړو کې کولمبیک فورس دی په دې الکترون او الکترون کې ایکسټرنل پوټنشل ورته ووایي یا ریپلسیو فورس دی خو په دې ځای کې چې کله د الکترون سپینینګ کوي او نیوکلیس هم سپینینګ کوي د سپینینګ د وجې به یو بل څومره فورس لګوي یا الکترون کې ریپلشن یا نور داسې اننون فورسز دي هغه موږ نشو کالکولیټ کولی د دې لپاره موږ دا ځای کې ایکسچینج کوریلیشن اخلو دا موږ سپوز کوو د آنسرز موږ پریډکټ کوو. ٹھیک شو دا ای آی چې کوم دی is the orbital energy او پای آی چې کوم دی the density of the n particles. ٹھیک شو اوس د کوهن-شام ایکویشن دوه بیسیک تیورمز دي. لولنې دا دی چې د انرژي should be in terms of density مطلب انرژي is a function of density به تاسو اخلئ. مطلب د خبرې دا دی یو الکترون د دې سیټ ته ځي یو الکترون د دې سیټ ته ځي یو الکترون د دې سیټ ته ایکس اکسس وای اکسس زیډ اکسس. اوس که تاسو فار ایگزامپل یو غټ اټم والی لایک کاربن CO2 واخلئ نو په هغې کې لږ 68 الکترون دی 68 دی که 22 دی 22 دی یا 22 الکترون دی خوا ځي 22 الکترون دی خوا ځي 22 الکترون دی خوا ځي دا ټوټل شو 66 ډایمنشنز په 66 ډایمنشن کالکولیشن نه کیږي نو تاسو بس چې لوکئ د دې به ډینسټي والی د ډینسټي along the x axis ډینسټي along the y axis and density along the z axis. نو ستا دا 66 ډایمنشن 3n ویریبلز ته کنورټ شو ښه یو ویریبل دا دی یو دا دی یو دا دی نو موږ ډینسټي والو. ټیک شو نو لومړنۍ خبره چې انرژي به ان ټرم اف الکترون ډینسټي واخلئ او دویم د ګراوند سټیټ انرژي از د مینیمم انرژي دا ګراوند سټیټ انرژي ده ان ټرم اف ډینسټي دا به د مینیمم پاسبل باقي ټول انرژیز به د ده نه څه وای د ټوټل ګراوند سټیټ انرژي اف د ریل انټراکټینګ سیسټم. بیا موږ اپراکسیمیشنز کوو چې د ایکسچینج کوریلیشن معلوم کو نو لوکل ډینسټي اپراکسیمیشن جنرالایز ګریډینټ اپراکسیمیشن هایبرید کالکولیشن پی بی ای دی موډیفاید بیکی جانسن ډیر زیات ټیکنیکس دي چې پای باندې موږ بیسیکلی دا ځای کالکولیټ کوو ایکسچینج کوریلیشن پوټنشل کالکولیټ کوو چې کوم یو موږ نه ښه ریزلټ راکړي موږ هغه پروډیوس کوو. فی الحال د ده ریزلټ ډیر ښه دي دا خو موږ د کوهن-شام ووایي چې دا بیسیکلی د نوبل پرایز په دې اخیستی دی. ایکسچینج کوریلیشن پوټنشل په باره کې به زه ووایم لوکل ډینسټي اپراکسیمیشن ایکسچینج کوریلیشن پوټنشل موږ به دې کالکولیټ کوو ال ډي اے باندې په جي جي اے باندې په ای وي جي جي اے باندې او موډیفاید بیکی جانسن دا ډیر ټیکنیکس دي ما یو څلور راواخیستل. Local density approximation provide an exact solution to the exchange correlation energy of homogeneous interacting چې homogeneous که heterogeneous شو نو بیا پرابلم دی interacts a system with the constant density. Negative point is that the dielectric constant is overestimated by 10 to 40% د ایرر ورکوي دا ډېر غټ ایرر دی as compared to experimental results نو په دې وجه ال ډي اے خلک ډېر نه پریفر کوي. جی جی اے جنرالایز ګریډینټ اپراکسیمیشن دا باقاعده د دې ښه کمپلیکس ایکویشنز دي. In GGA the exchange correlation is a function of local electron densities and their gradients. د local electron density واخلو دا gradient واخلو. Advantages is that it has been reported that for exchange correlation energy GGA shows about 1% inaccuracy. دا صرف 1% error درکوي. In mathematical while LDA shows 14% accuracy. ٹھیک شو
نو په ایکسچینج کوریلیشن کې هغه د 1% او 14% ایرر ورکوي. نیگیټیو پوینټ یې څه دی؟ The disadvantage of GGA shows it bad result when it is used in thermochemistry. کله thermoelectric areas کې کیلکولیشن کوي روغ مالیکولز نو دی بیا ټیک ریزلټ نه ورکوي. موږ په دې خپل کې MBJ PBE یوز کړی دي، د دې نه ایډوانس ورژنز موږ یوز کړی دي. ښه دا خو زموږ سره د مالیکول سټرکچر شو. موږ بینډ ګیپ کیلکولیټ کړی، سمپل بینډ ګیپ په PBE ټیکنیک باندې. نو د CUI دپاره بینډ ګیپ راغلی 2.38، د CUF دپاره راغلی 0.75، د CUBR دپاره راغلی 0.77. دا په PBE سمپل. سپین اربیټ کپلینګ چې سټډي کې نو سپین اربیټ کپلینګ دپاره د ریزلټ لږ ډیفرنٹ دی، او HSC کوم هایبریډ چې سټرانګ کیلکولیشن دي د بینډ ګیپ نارملی د نه سیوا راځي. ټیک شو، دا بینډ ګیپس ډیر وایډ راغلی دي، نو دا زموږ سره نارملی کنسیډر شو ټو بی د بیسټ ریزلټس. په ایکس اکسس باندې موږ سیمیټریک پوینټس لګولي دي، په وای اکسس باندې انرژي ده په الکترون وولټ کې. زموږ سره چې په کوم ځای کې زه به یو سپیسیفیک دا ولیکم، که فرض کا د کنډکشن بینډ مینیمم او د ویلنس بینډ مینیمم یو بل سره سیده و، نو موږ وایو چې دا ډایرکټ بینډ ګیپ دی. او که فرض کا زموږ سره داسې قسمه سیچویشن و لکه دا چې شو، د ویلنس بینډ میکسیمم او د کنډکشن بینډ مینیمم په ډیفرنٹ پوینټس دي، نو موږ دې ته وایو دا انډایرکټ بینډ ګیپ دی. او که فرض کا دا ګیپ ختم شو، لکه دا به زه مخکې وګورم، نو دی به زما سره کنډکټر وي. فی الحال میټیریل ما سره ټول سیمي کنډکټرز دي. دې بینډ ګیپ ته وګورئ. ټیک شو، دا موږ د دې میټیریلز بینډ ګیپ ورکړی دی. دا زموږ سره CuCl دی، دا زموږ سره CuI دی، دا زموږ سره CuF دی. ټول زما سره ډایرکټ بینډ ګیپ دی. ولې چې په ډایرکټ بینډ ګیپ کې ما څنګه وایي چې د کنډکشن بینډ مینیمم د ویلنس بینډ میکسیمم بالکل په سیم پوینټونو دا موږ سره سره دا زموږ سره ډایرکټ بینډ ګیپس دي. ټیک شو. پارشل ډینسټي اف سټیټ پی چې کوم دی دا زموږ سره پی سټیټ اف سلور او پی سټیټ اف کلورین دی. نو دې سیټ ته وګورئ، د دې سیټ نه که موږ د ریډ ته وګورو، دا ریډ څه شی دی؟ دا بیسیکلی کاپر دی. ښه، د کاپر دې کې زما په خیال چې لږ چینج راغلی دی. په نیګیټیو سایډ چې کوم ویلو دا ویلنس بینډ دی، دلته چې کوم دی نو دا کنډکشن بینډ دی. په کنډکشن بینډ باندې زموږ سره سلور شیرینګ کوي د الکترون، او دې ځای کې وکړو نو په دې کې زموږ سره دا بلو لږ رامخکې شوی دی تقریبا. نو په دې سایډ باندې زموږ سره بیا د کلورین پی سټیټ شیرینګ کوي. دغه شان دی که تاسو په دې ځای کې وګورئ، نو په دې سایډ باندې زموږ سره دا ریډ کلر مین د کنډکشن نه سلور شیرینګ کوي، او د ویلنس بینډ نه فلورین شیرینګ کوي. سیملرلی زموږ سره سیچویشن دلته هم دی. ښه، زموږ سره پارشل ډینسټي اف سټیټس دي. SOC سپین اربیټ کپلینګ میګنیټیک فیلډ اپلای شي، اربیټالز کې سپلیټینګ راځي، نو که هغه تاسو وګورئ زموږ سره د دې ریزلټ لږ غونډه کې ډیفرنٹ راځي، خو SOC افیکټ پکې موږ ته فیل نه شو. ښه، CuCl کې تاسو وګورئ انیشیل بینډ ګیپ موډریټ دی. ټیک شو. CuF کې وایډ دی، CuBr کې نیرو دی. انډر کمپریشن وګورئ بینډ ګیپ ریډیوس کیږي، کېدای شي چې کلوز شي، کنډکټر شي. سیګنیفیکنټ کمی پکې را روان ده، may become semi-metallic. Under tension, slight band gap increase, slight band gap reduction, moderate band gap increase. دا د ریزلټس دي کوم چې موږ اوس په مخکې سټډي کوو. بیسټ سټیبیلیټي چې دی نو هغه +2 to 4 ده، ماډریټ سټرین رینج دی، او براډ ټالرنس ټو سټرین دی. ډېر زیات سټرین برداشت کولی شي. ټیونیبل بینډ ډایرکټ نه انډایرکټ ته کنورجن شوی دی، سټرانګلی ټیونیبل دی، وایډ شوی دی. ټیک شو. او د بینډ ګیپ کولیپ شوی دی، مطلب میټل ته تللی دی. بیهیویر ترانزیشن پاسیبل، ګیپ میټیریل په دې کې وایډ بینډ ګیپ دی، ایزلی انډر سټرین. ټیک شو. په دې کې د سټوډنټ د سټرین ګراف نه دی لګولی. ښه، دې ځای کې وګورئ زموږ سره سی بیک افیکټ دی، دا زموږ سره الکتریکل کنډکټیویټي ده، دا زموږ سره ترمل کنډکټیویټي ده. ښه، د دې خو خیر میکسیمم ډیټیلز موږ دا په ډیفرنٹ ټمپریچر باندې زموږ سره ریزلټ راغلی دی، په 300 باندې، په 400 باندې، په 500 باندې.
ټیک شو 600 700 چونکه ډیفرنٹ تقریبا زموږ سره شپږ کلر دي نو په هغې باندې زموږ سره د ترموالکتریک ریسپانس راغلی دی. په ایکس اکسس باندې موږ د دې ویلیوز اخیستي د ویلنس او د کنډکشن بینډ، په واي اکسس باندې د ډیفرنٹ ویلیوز دي. د مټیریل زموږ سره ټول ډېر ښکلی ترموالکتریک ریسپانس ورکوي. په دې ډسکشن کې لږ ډېر بریفلی ما تیسیس کې ټول چیزونه لیکلي دي. ټیک شو، د هغې ځینې موږ سټډي کولی شو، خو جنرالي که موږ دې ته وګورو نو د دې ریسپانس په ترموالکتریک کې ډېر زیات ښه دی. ټیک شو، تھینک یو.